بسم الله الرحمن الرحيم. آیا کلتورونه یا کلتوری اجناس یا جنسونه یا څیزونه یا شیان په اقتصاد کې رغنده رول درلودلی سي؟ راسی باس پر وکړو. که زه مثال ورکم د هند ساری، هند راولاړ سوی دی، خپله ساری یې په دنیا کې مشهوره کړې ده. آیا پوهیږئ چې ولې یې مشهوره کړې ده؟ یو خو یې دا تولید په خپل نامه باندې کړی دی، خپل تولید دی په دنیا کې. د دې قیمت شروع کیږي د زر څخه بیا تر لکهاو مختلفو نومونو باندې. دا د بنارس ساری ده، دا د میسور ساری ده، دا د کشمیر ساری ده، دا د دې ځای ساری ده. نومان یې ورکړي دي، یو ښه عاید ځینې لري، او خلک چې هم راسي، سیاحتین چې دلې راسي، دوی ټوله څه کوي؟ ټوله دلې راسي همدا شی رانیسي. که کشمیر ته ولاړ سي، کشمیری شال، کشمیری شال تر دیارلس لکه، دولس لکه، څوارلس لکه پورې دا قیمتونه لري. تا ولې؟ د دې تر شا خبرې ډېرې دي، اما ګټې زه باز درته کوم، اقتصادي ګټې باز درته کوم. یو خو چې یو کشمیری شال په څوارلس لکه خرڅېږي، همدومره خلک په کار ورسره لویږي، همدغه انډسټري یا فابریکه پر مخ باندې ځي، څونه خلک به ورسره مشغولي، او څونه غټ عاید به دوی ته راځي، خلکو ته به راځي، د خلکو ژوندونه به سمېږي، او په عین حال کې به دولت ته هم مالیه ځي، او دغه منطقه دا سیمه به هم مشهوره ورسره. د دنیا دنیا خلک به راځي د یوه شال دپاره، دلته چې شال رانیسي، په عین حال کې به څونه نورې پیسې مصرفوي په سیاحت باندې. رابسم افغانستان، زموږ کوچي کالي موږ باید داسې صرف نظر یې نه کړو. ښځه د ورته ناسته ده، بېچاره جوړوي، چرمې جلا جوړوي، نور شیان جلا جوړوي، بخمل جلا ورنسور شیان جلا ورنیسي. راسي موږ خپل شیان برانډ کو، راسي موږ خپل شیان په دنیا کې مشهور کو، تر څو همداسې خلک راسي. زموږ بازار باید نړیوال بازار سي، موږ باید پر نړیوال بازار باندې قبضه ولکو، تر څو د کوچي کالیو څخه کارونه پیدا سي. موږ تاسو په نړیوال مارکیټ کې مشهور سو، موږ پر نړیوال مارکیټ باندې قبضه ولکو، زموږ خپل کلتور ته وده ورکړو، موږ عنعنات ته ورکړو، زموږ پهچان پېژندنه زیاته سي. دا ګټه ده، دا ګټه د څه شي ده؟ دا ګټه د همدغه کلتورونو ده، د اجناسو ده چې د ملتونو سره پېژندل کېږي. په که ساري واغوندي خلک وایي دا هندی دي، که افغاني کالي واغوندي خلک وایي دا افغانۍ دي، که د لنګۍ پر سر کړه وایي افغانۍ دي، که د پټو تر ځان وپېچي افغانۍ دي، که د پکول پر سر کې افغانۍ دي، که د صدرۍ واغوستل افغانۍ دي، که د اوږده ښایسته کالي واغوستل افغانۍ دي. دا د دغه شانو برکت دی، د دغه شانو ثمره ده چې ملتونه سره پېژندل کېږي، جغرافیه په پېژندل کېږي، او ته په دنیا کې ورکېږې نه. که ته وایې زه افغان یم، ستا پهچان څه دی؟ ستا پهچان باید ستا پر کلتور، ستا په عنعنات، ستا په خوی، ستا په عادت، ستا په جغرافیه باندې وسي. په دنیا کې په افغاني، زه دلته رستورانتو ته ځم، افغاني کباب، افغاني پلو، کابلي پلو، کابلي چنه، نومان یې ورکړي دي. ورور چې ورسه ګرځري زه شی نشته، بل شی درته پخ کړي. زموږ تاسو د ډوډۍ خوند په ټوله دنیا کې نشته. خلک زموږ تاسو د نامه څخه دلته استفاده کوي، ګټه کوي، پیسې لاسته راوړي. غټ رستورانت دی وروره، په مینو کې زر دا نشان اچولي افغانستان شان، هر څوک چې راسي پر هغه باندې افغان راکه، افغاني شان راکه، افغاني شان، افغاني شی نشته. ما څه شی سره ګډوډ کړي د افغاني په نامه باندې خرڅي. ته ګوره، زموږ په نامه باندې خلک دلته تجارت کوي، زموږ په نامه باندې خلک دلته خپل اقتصادونه مخته بیایي. زموږ د کلتور، زموږ د غذا، زموږ د خویو، د عاداتو، د برکت څخه خلک دلته پیسې ګټي. اما موږ څه کړي؟ هېڅ مو نه دي کړي. خپل کوچاني کالیو ته مو ارزښت نه دی ورکړی، خپل افغاني کالیو ته مو ارزښت نه دی ورکړی، خپل افغاني غالیو ته مو ارزښت نه دی ورکړی، خپل افغاني لاسي صنایعو ته مو ارزښت نه دی ورکړی. همسایه هېوادونه تجارت پکې، موږ یې جوړوو، موږ یې تولیدوو، دوی څه کوي؟ خپل سټیکران پوهي په نړیوال مارکیټ کې خرڅي، په خپل نامه باندې ګټې ځینې اخلي. همدا ترتیب سره زموږ کالي، زموږ چادرونه، زموږ لاسي غاړي، دا ټول زموږ شیان دي، دا ټول هغه څه دي چې دا یو برانډ دی، دا یو پېژندل شوی نښه ده په دنیا کې. د دې څخه باید موږ اعظمي استفاده وکړو. نن ورځ اقتصادي غلاوې ډېرې دي، خلک کوشش کوي چې یو شی وویني د سي خپل په نامه کې، بیا چې په نړیوال مارکیټ کې لایسنس په واخسته خپل په نامه کې، بیا ته د دې هغه هم نشي کولی.
نو تر اوسه پورې موږ داسې ستونزې لرو. تاسو کوشش وکړئ چې اقتصادي مسایل یا اقتصادي ودې یا غواړو چې هغه موږ په مارکیټ کې پر مخ باندې بوځو، دغه ته باره موږ نړیوال مارکیټ کورنۍ مارکیټ پیدا کړو، او په عین حال کې موږ خپل ښځې تقویه کړو چې دا کارونه خو د ښځو دي چې ښځې تقویه سي، ښځې پر خپلو پښو باندې ودرېږي، هم به د فقر څخه خلاص سي، هم به د غربت څخه خلاص سي، هم به د احتیاج څخه خلاص سي. چې اول خو بېسواده دي، دوهم په لیرې پرتو سیمو کې پرته دي، درېیم دا دی چې کله چې دوی یو شی جوړوي، لاسي صنایع یا لاسي شیان جوړوي، هلته مارکیټ نشته ورته. او بل دا دی چې مثلا موږ ډېرې کونډې لرو، جنګو څخه یو راوتلی هېواد دی، په دغه حالاتو کې یا په دغه شیانو باندې دوی بېچارهګانې که چیرې موږ دوی ته مارکیټونه پیدا کړو، که چیرې موږ دوی تشویق کړو، که چیرې موږ دوی سره مرسته وکړو، دوی به خپل اجناس په بازار کې په ډېر ښه بیه سره خرڅوي، او دا به د دوی د اولاد یو نفقه اوسي. نو همدا ترتیب سره باید موږ خپل مارکیټ ته، خپل کلتوري اجناسو تولیداتو شان ته باید ډېره توجه وکړو او پرمختګ ورکړو. ډېره مننه.